أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ غدوت من أهلك یاد کہا غوخ اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم چه سحر وقتی اوتلی تو من أهلك دکور خپلنا تبوئ المؤمنین کی نولتا مومنان لرا مقاعد پاغ مورچو کی للقتال دپارد جنگ واللہ سمیع علیم او دے اللہ تعالی اوریدن کے او علم والا اذ همت طائفتان منکم ان تفشلا یاد کہا غوخ چی ارادہ وکللا اغی دو ڈلو منکم ستاسنا ان تفشلا چی ہمت بیلی دوی چی کمزوری ظاہرہ کی دی دا دوار ڈلے واللہ ولیہما او اللہ تعالی مددگار دا دی دوارو دے وعلى الله فليتوكل المؤمنون او خاص پا اللہ باندے دے توکل وکی اعتماد وکی مومنان وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ او یقینا امداد کڑے دیستاسو سر اللہ تعالی ببدرن پا جنگ بدر کی وَأَنْتُمْ أَذِلَّةً او وی تاسو کمزوری پا اعتبار دا عدد سرهم کم وی او پا اعتبار دا اسلحی سرهم کمزوری وی فاتقوا الله پس ویرے گئی دا اللہ نا لعلکم تشکرون دا پارد دی چی تاسو شکر اباسی یا دا پارد دی چی تاسو قدردان شئی دا احسانات دا اللہ دا امدادنو نصرتنو دا اللہ اذ تقول للمؤمنین یاد کہا غوخ چتا اویل مؤمنانو تا علی یکفیکم آیا کافی بنشستاسو دپارا ایمدکم ربکم چی امدادو کستاسو سرا ربستاسو بثلاثت آلاف من الملائکتی پاغدریو زرو سرا دپرشتونا موزلین پا حال کون دا دی پرشتو کی چراکو ذکرلے شوی بوی دوی بلا ولنا ان تصبرو کتاسو صبر وکو وتتقو او ویرے دی تاسو دا اللہ نا یا زان مبچ کو دا کمزورینا دا تیختنا وَيَأْتُوكُم مِّن فَوْرِهِمْ هَذَا او راشی دا دشمنان پتاسو باندے سمدستی ناسافا یمددکم ربکم بخمسة آلاف من الملائکتی نو امداد بو کی رب ستاسو سرا بخمسة آلاف پپنزو زرو من الملائکتی دو پرشتونا مسومین داسی پرشتے چوی بن نشانداری وما جعله الله الا بشرا لكم او ندے گرزولے اللہ تعالی دی امداد لرا دی نصرت لرا الا بشرا لكم مگر د خوشالولو ستاسو دبارا ولتطمئن قلوبكم به او دبارا دی چی مطمئن شی پا آرام او پا تسلی شی زڑون استاسو پا دی امداد ومن نصر الا من عند اللہ ندے امداد مگر دے د جانب د اللہ نا العزیز الحکیم ہاغ اللہ چھ دے غالب او حکمت نوالا لیقطع طرفا من الذین کفروا او دے دا امداد دا دے دا پارا چی کٹ کڑی اللہ تعالی یو ڈلا من الذین کفروا دا ہاغی کسانونا چی کفر کڑے دے حلاکی کی او یکبتهم یا رسوا کی دوی لرا ذلیل کی دوی لرا فینقلبوا خائبین نو بس واپس بشی دوی تاوان مندن کی ناکاما
لیس لک من الامر شیء نشت دے استاد پار اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پدی معاملہ کی پدی معاملہ دا جہاد کی یا پدی دین دا اللہ کی شیء سا اختیار او یتوب علیہم بلکہ طول اختیارات دا اللہ سر دی او یتوب علیہم یا بمہربانیو کری اللہ تعالیٰ بدوی او یعذبہم یا بعذاب ورکی اللہ تعالیٰ دوی لرا فإنہم ظالمون پس بے شک دی دغ کافران ظلم کون کی وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ او خاص دا اللہ دا پارا دی هاغس جب اسمانونو کی دی و هاغس جب ازمگ کی دی یغفر لمن یشاء بخنکی اللہ تعالی چاہتا چھ اواڑی ویعذب من یشاء او عذاب ورکوی اللہ تعالی چاہتا چھ اواڑی واللہ غفور الرحیم او دے اللہ تعالی بخن کے او مہربانا